السلام علیکم روکیانو خیو جوړیو په انټرنیشنل سیټی دوبه کې باران دا او دا باران چې دا زه خیر وسره غلایم او خلک یې ایمو مرګري چې دا باران لاس میاشتې بعد اورېده وای شوې نو ما وی چیرې تاسو راځه دا شیر کم وګورو دا انټرنیشنل سیټی دا اوس مو په دې ټیم باندې روان یو په رشیا کې او د رشیا نه بعد د خیره صبح غلا انګلینډ طرف ته نو دا وګور دا د رشیا دا او هغه چې دا په رشیا کې خوسته موسم ده اوس تو انګلینډ لاس یو دو تین منټ کې به ورسیږو نو امید ده چې انګلینډ کې به ډېر ښه باران وي او هغه چې دا دا ملګري دي مو سره ګلنواز بھائی په دې ځای کې اکاونټنټ ده او جاب کوي او دا چې کوم دا احسان بھائی دا په هغه کې ده ریل اسټیټ کمپنی کې ده او دا په وزټ باندې راغلی ده نو دلته مو وی چې یاره مطلب چې ګرځېږو په فرانس کې په چاینا کې په دا ټول ځایونو کې تاسو ته د چکر دی کوو نو بس دا وګورو باران شروع ده ډېر خوسته موسم ده احسان بھائی ته سیه دی بوره کې راغه ده انګلینډ له سو انګلینډ له سو خو دا ورته پریشان دي تاسو دوه منټ کې سره انګلینډ سپیل انګلینډ نه نه مو ګز مو والله باندې په 10 منټ کې مو ته څه کې ته اوس نو چا نه چا نه راکول وی راچو نو بس دا تاسو ګورو چې په دې ځای کې دا د اوس انګلینډ له ورا سیدو اوس په انګلینډ کې مو ګز ولا گیایو او هغه چې دا چاینا مو شو کنه نیکست ډیسټینیشن نیکست ډیسټینیشن چې کوم دا د مو چاینا را کنه په لاس باندې او چاینا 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 کې چې دا ډېر غټ ډرګن مارکیټ دی موږ خلک په چاینا مارکیټ یې دا وګوره تاسو په دې ځای کې دا د خیره دا د چاینا ډرګن مارټ وګوره تاسو د دې شي هغه چې دا په دې کې داسې ونیسه دی دا داسې مارکیټ دا چې په دې کې د ستنې نه ونیسه د انسان د ضرورت هر یو شی ملوي دا ډېر غټ هم ده آفرین بالکل لا غشنتی نام و دا تا سو گرو دا اسمو پا رکیو اسی کنی چاینا و دی انگلینڈ پا بودر بوندی و اسو و بس دایی بگست تا سوائی چی دا پا منز که سیگنل دا چیکنگ نگه نا این چیکنگ نا بعد با دی خیر چاینا شروع شی دا اوس مو روانیو دی چاینا طرف لا چاینا لا بلکه انتر شلو بادر مو کراس کرده او دا چاینا مارکیټ دا ډرګن مارټ وی تی یو مخالکه ته چاینا مارکیټ ای او دا مخ کې موږ ټیکسی روانه دا او دی غنی لوا دا اوس ګره چاینا والا ایریا شروع شو دا ریزیډنشل ایریا دا دی چاینا والا ریزیډنس د دې کې ریزیډنس پوتې کې ریزیډنشل ایریا دا دا وګورئ تاسو دا اوس دی ترا د دې کې دا ریزیډنشل ایریا دا چاینا چاینا کې ګرځو دا په چاینا کې مونږ اوس نو تاسو کته شو ډېر خوستا موسم نه ماشاءالله او چې کوم دی دا اوس ګورو نو دا د بی باران دا مخ اسمون شین دا دی مخ مو په باران کې ګرځو وای شو نو دا د حساب دا کلا باران او کلا هغه کنه بلکې نو افنی نو و چاینا کې نشته او کنه اوس مو انګلند کې انګلند سره کې چاینا نه راوړي دی نو نو د زه کې اوس لږ باران شته او لږ نشته او رشي کې دې شو وره وي په واره دا اوس شي نه بیا چې سره مو راکیو عزت مند دا چې دا ګور انټرنیشنل سيټي سي بي ډي زلې او دا چې کوم دا بالکل د فرانس او د رشیا او د پرشیا او غیره ای دو پاره کې دي ها نو چې تاسو دا پته یی چې دا سی بي ډي دي دا ګور سبلډینګ دی انټرنیشنل سيټي کې دا سی بي ډي بلډینګ دی او وسره انده شونتي مختلف نومې دي دا ګورې تاسو له لیدې شي د خوستا غوندي سو کتاب ده نو مطلب دا ده چې تاسو له انټرنیشنل سټیټین خاله او بل د ملکونو چکار من دې کړه د چاینا و غیره او هغه چې د فرانس په دشي او غیره غشولو دا غزي کې خوده شي کې فرانس کې خو په دې کې خوغه او باران و او دې مخام باران شوه دا دې غا
مخه مخه چای نه مخه خو بس دره چې چای نه مخه لسرنګ مو بورډر کراس کړ نو خام شو اسيتي مریض مطلع چې ختم شو ما د انټرنیټ فهمنه نه در درخواست تا چې خپل مرګر سره د شیر کی او غولا د وی چې در سبسکرایب کی دوه لپاره مو سپیشل نو کو شو آفرین ته په خوشاله کې مو شریک بل غي دوی مسافر دی هغه بار او د شو کا خپل ډیوټي ریسک جی احسان بھائی تو سو دے بارے کے سی ایو چے لگا دا باران پا فرانس و پاگا کی وغیرہ کی وہ او اغین لوا تو سو چے کم عزت مندی دولا سویل غوڑو چے مطلع دا چے سکول غوڑی سو خویام چے بود اخبال انٹرنیٹ فیملی لگا درخواست تا کنا دا خودی مو چولا و فیملی دا کنا دی انٹرنیٹ والا دو دا اخبال مرگر سرا و یا مثال خلو فیملو سرا دا شیر کی اول از درخواست کی مخ کی ریکمند کی چیر دا سبسکرایب کی چینل کنا رحیم افریدی په نامه باندې دا دا سبسکرایب کی دا ویلی چې لک رحیم افریدی دی ایونتس لګوري اوکیشن لګوري هغه مطابق ویډیو خپل مرګرو لا کاغذ جو متعلق پی کاغذ هر یوسی د ضرورت متعلق هغه کوي چې ټول کنه فایده اخلي د دې پر از دا درخواست کوم دولت چې مخ کی دی شیرم کی خپل چینل کی او درخواستم کی جدا سبسکرایب کی احسان بھائی ڈیرا منا نا ڈیرا میرا بانی بول نواز بھائی تو سویل غوڑو نو بس خستہ موسم دا رو خوش ہونی ڈیوٹی لے لیر شلو گنے کو مو چرا دا مومنٹ سکون دا رو ودو دا خپل مینوال لو خے دا و خے بس نو خپل کوشش وکڑا دو سکون دے دو پو کمنٹس باندې بھائی چے دو لا ویڈیو سرنگ بنا لیا صحیح شو ڈیرا منا نا بول نواز بھائی او اگا چی دا کمنٹ وکی کدو مخ سے دا سی ویڈیو کا تل غوڑی یا دی دوبی متعلق سے انفارمیشن غوڑی احسان بھائی ان شاء اللہ نور لوکیشن جی گل نواز بھائی تو ویل غور دی یو مرگر روان دا شکیلا جی جی کلی نصابون انشاء اللہ جمعہ پر جے کوند مو پروگرام دے جبل جیشلا ہاں ډیر یو بہترین ٹورسٹ ڈیسٹینیشن دا امارات کی نو اغه زین سویتی چې انشاء اللہ مو ویڈیو بونه جوړی کو جی و دا خپل مرگر سره چې کوند دے سبسکرایبرز دی تو چینل دوسرا په انشاء اللہ شیئر کو نو ډیر خوان به ویر کې انشاء اللہ ډیر مزدار زنه گل نواز بھائی ډیر مهربانی پولیس نہیں بولے فرانس کی مو ونخ تا لیول نری نری سوس کیو انگلینڈ کے دو پتہ لگا ہوا لگا ہوا ہوا یا خوا ہوا یا خوا پچا کا سگنل کیو کنا سگنل دا نہ کھا دا جینا کم سول کو تو ون سرنگ یوز نہ بدل سے نہ کھائی کنا پاکستان کے دا نہ کھا لگے دلے وا چون کہ خمو پولیس طرف بجن گلو وا کنا تیرو نہ کس کڑا ہے تو وہ جٹ انجن دیو بے سوس ما ولا دا بس بود ولا ڈیٹنگ سی میں دیتے کہ لو جی کو اس کا یا تو بود وی نہیں ہوا تو وزٹ ہے تو سٹنگ کی تو جو تو گت شہر باران دا تو انگر کوشی پاکستان دا سینا دا دا مخبل کی ملکونا ملو کھڑی دی دا خو توس مثال ای چائنا نام مخلا نا دا اورا کو بیل سے افغانستان بارڈر دا بیا پالا پاکستان ایریا دا بس گلوبل ویلیج میں تے یہ یاد لے چھ بوزا او تو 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 اس سن نہیں کتے مطلب اسم پتہ نہیں لگی مولا چھ کو ویزا چھ نا تو فلا خوب کی تو ورن چھ ہا چن کر ویزا ولا گو کنس تو گارو چھ بیا تو مجھے کا ویری کروانا خلی بیا کہ اگر ہب دا پورا کمرشل ایریا دا خلک دا ټول سار خو دې ټکی کنه غوږیږي دا زنګ مونږ کې دا چې کله مو مثال وای چې ټوټ پیسې خو دې سپند له شو او سپند ټوټ پیسې مو شو دا دا لک سو غو نه خو دې چینه له وای دا سو ښه ما په تاسو ورو باندې ورشه او فرانس تو فرانس کې پتی کې ښه ښه خو دې له مونږ کې کنفیوز ونه کړم سی سو دا ته خوشې ته به ته مشته باسته کې